السلام علیکم قدرمن دوستانو تاسو سره یو خبر شریکوم چې دا خبر موږ ته هم دا اوس یو چاره ولګو د دې خبر په اړه کې ویل کیږي چې علي شاه 007 وجل شوی دی ویل کیږي چې دې خبر حقیقت څه دی قدرمنو یقینا چې دا خبر د علي شاه د کورنۍ د پاره یو ډیر دردونکي خبر ووي ځکه چې هغه په ځل باندې بس تیریږي آیا رښتیا علي شاه مړ شوی کنه ویل کیږي چې په هغه باندې ډزې شوی دی ځینې کسان داسې وایي چې د هغه واده شوی او ماشوم پیدا کېدو بیا په کې مړه شول نو دا ټول تفصیل به تاسو په دې ویډیو کې وګورئ قدرمنو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده علي شاه 007 په پښتنو کې په متنازعه شخصیت باندې ډیر زیات مشهور ده ځکه چې د هغې ویډیوګانې داسې دي چې خلک یې ګوري نو هغوی پسې بدې ردې وایي ځکه چې د هغوی ډانسونه داسې دي چې هغه د پښتني معاشرې سره مطابقت نه خوري نو قدرمنو ځینې کسان داسې وایي چې هغوی پېښور ته تللي وو د پېښور نه په واپسۍ کې په هغوی باندې ډزې شوي دي د دې خبر حقیقت دا دی که تاسو ته معلومه وي څه موده وړاندې دغسې د علي شاه 007 په پلار د اوتشه باندې هم ډزې شوی وی چې د دغه ډزو نتیجه تر دې حده ورسېدله چې د هغې نه بیا یو وخت پکټ کړله او یو وخت به یې چې ترې کټ کړله نو هغه اوس لنګړه شوی دی او ګوډ ګرځي ځکه چې د هغه دپاره اوس ته یو پلاستیکي خپې بندوبست هم شوی و خو اوس مهال چې د دې خبر حقیقت مخې ته راغلی دی ویل کیږي چې په پېښور کې په دوی باندې ډزې شوي دي ځینې کسان داسې هم وایي چې علي شاه 007 سره د هغې مور هم وژل شوې ده یا لګېدلې ده په ډزو باندې نو موږ خو خپله په موقع باندې موجود نه وو موږ په دې باره کې خپل ټیم سره رابطه وکړله چې په پېښور کې موجود دی هغوی چې مکمل معلومات وکړل مکمل تفصیل مکمل حقیقت مخې ته راوړو نو ویل کیږي چې مکمل تفصیل او حقیقت داسې دی چې داسې څه حادثه تر اوسه مخې ته نه ده راغلي بلکې څوک چې داسې درو خبرونه پروپاګنډي خوروي نو دغه هیڅ حقیقت نه لري موږ غوښتل چې دا خبر تر تاسو در ورسوو تاسو هم خبر وساتو ځکه چې ډېرو ملګرو موږ ته هم مسیجونه کول نو دا وایو تازه ویډیو چې د پښتو پوسټ چینل له لارې مو تاسو سره شریکه کړه د ویډیو د کتلو مو یو جهان مننه که تاسو هر قسم معلومات غوښتل غواړئ نو موږ ته ضرور مسیج وکړئ د دوی په باره کې یا د هر چا په باره کې چې څه معلومات څه خبر وي نو تاسو زموږ پیج ته مسیج کولی شئ ډیره مننه مو کوم خوشحالي مو غواړم بریالي اوسئ تر بیا راته اجازه راکړئ د الله په امان